السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ مخترم و گران و طالبان و رازی چی دنن در شروع کو رب شرح لی صدری ویسر لی امری وحل العقدت من لسانی یفقه قولی رب یسر ولا تعسر وتمم بالخیر لا بالشر یا فتاح یا فتاح یا فتاح افتح قلوبنا وبك نستعين آمين ثم آمين يا رب العالمين نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم عند بين محترم گران و طالبانو د کتاب دویشتم نمبر درس مونږ شروع کړو او د درس په تیر دو حصو کې یعنی په تیر دو درسونو کې مونږ دا خبر از دغه چې صفت مشبه دا ست ویلې شي او دین علاوه مونږ د مرکب اضافي استعمال هم زده کو په جملو کې مو د مرکب اضافي استعمال هم زده کو په صفت مشبه کې مو یو د قریبن یو د قریبن او بل د بعیدن او یو د قریبتن او بل د بعیدتن استعمال زده کو قریبن دا د مذکر د پر راضی او قریبتن دا د مؤنث ته پر راضی قریب دا د مذکر ته پر راضی او قریبتون دا د مؤنث ته پر راضی بعید دا د مذکر ته پر راضی او بعیدتون دا د مؤنث ته پر راضی نن به ان شاء الله مونږه په ظروف کې یو د عند استعمال زده کو او بل به د بینه په ظروف کې به یو د عند استعمال زده کو او بل به د بینه استعمال زده کو د عند او د بینه استعمال دینه مخکې مونږه د کتاب په یوشتم نمبر درس کې هم زده کړو نن به بیا زده کوو چې مونږ په دې د عند او د بین استعمال خو په صحیح طریقې سره په جملو کې کولای شو چې کله د عند او د بین استعمال په جملو کې راشي چې مونږ یې ترکیب هم کولای شو او معنی هم کولای شو نو دغه وجه ده چې مصنف رحمت الله علیه دوباره مونږ ته د عند او د بین استعمال ښی او مثالونه ذکر کوي نن به ان شاء الله مونږ په ظروفو کې د عند او د بین استعمال زده کوو او دین علاوه به د صفت مشبه استعمال هم زده کو او ورسره به د معطوف او معطوف علیه استعمال هم زده کو عند دا ظرف ته ظرف مکان د دې معنی د پاس عند پاس سره او بین دام ظرف مکان دی د دې معنی د درمیان مینز عند پاس سره بین درمیان مینز انا قریب من الباب میں دروازے کے قریب ہوں زد دروازے سرسیم نزدیم انا دا سر دا مبتدا دے او قریب من الباب دا خبر دے قریب دا صفت مشبہ دے او پدے کے دن کمی اوپر ضمیر پڑتے دا اوپر مبتدا سر اغلے دے دا متکلم صغر اغلے دا واحد متکلم نو پدے قریب صفت مشبہ کے بدن کمی اوپر ضمیر پڑتوی انا نو قریب صفت مشبه او پدې کې د نکړ ضمیر انا ا د قریب د قریب صفت مشبه د بار صفائل او من الباب پدې کې د من دا جار دی حرف جر دی او الباب دا مجرور دی نو من حرف جر او الباب مجرور دا دوه چې روزي شو نو دینه سدا شو دا متعلق شو یعنی جار مجرور چې روزي شو نو دا متعلق شو د قریب صفت مشبه سره قریب صفت مشبه سره د خپل فاعل انا او سره د خپل متعلق من الباب دین سجو شو دین شی به جمله جوړه شو دغه شی به جمله دا د انا مبتدا لپاره څه شو خبر شو نو انا مبتدا او قریب من الباب قریب من الباب خبر دین سجو شو جمله اسمیه خبریه انا قریب من الباب می دروازه کې قریب هو زه د دروازه سره نږدې انا عند الباب انا عند الباب میں دروازے کے پاس ہوں زد دروازے سرائن انا سر دا مبتدا دے او عند الباب پدی کی دا عند دا سر دا ظرف تے او ظرف تے او دا سر ازی دل دگی دا مضاف تے ظرف مضاف تے او الباب دا مضاف الی دے نو عند مضاف او الباب مضاف الی عند مضاف او الباب مضاف الی دا دوانا چی ریوزی شو دین سه جوړ شو دین مرکب اضافي جوړ شو او دغه مرکب اضافي د موجود اسم مفعول محذوف د پاره سه شو مفعول فيه شو نو موجود اسم مفعول سره د خپل نائب فاعل انا په دې کې د نپړ ضمیر دی په موجودن کې
دن بکم پر ضمیر حسابیږي انا ځکه چې مبتدا سره غلې دی انا راغلې دی واحد متکلم ضمیر راغلې دی نو په موجود اسم مفعول کې بدن نه کم یو پر ضمیر وی انا نو موجود اسم مفعول او پدې کې دن پر ضمیر انا عددی موجود اسم مفعول لپاره سن نائب فاعل او عند الباب دا ول سره دا مفعول فيه دی نو موجود اسم مفعول سره د خپل نائب فاعل انا او سره د خپل مفعول فيه عند الباب دین سجور شو دین شبه جمله جوړه شو دغه شبه جمله د انا مبتدا لپاره سره شو د انا مبتدا لپاره خبر شو نو انا مبتدا سره د خپل خبر موجود عند الباب دین سجور شو جمله اسمیه خبریه انا موجود عند الباب میں دروازے کے پاس موجود ہوں زد دروازے سر موجود ہیں انا عند الباب میں دروازے کے پاس ہوں زد دروازے سر ہیں انت قریب من النافذتی تم کھڑکی کے قریب ہو تد کھڑکی سر نزدی تد کھڑکی سر نزدی انت دا سر دا مبتدا دے او قریب من النافذتی دا خبر دے قریب دا صفت مشبہ دے او پدې کې د نپړ ضمیر سره انت دی ځکه چې مبتدا سره غلې دی انت نو د مبتدا مطابق په صفت مشبہ کې پټ ضمیر سی هغه به حسابېږي چې څنګه مبتدا راغلې نو دغه صیبه په صفت مشبہ کې اسم مفعول کې اسم فاعل کې بدن نپړ ضمیر د مبتدا مطابق مونږ ګڼو نو قریب دا صفت مشبہ او پدې کې د نپړ ضمیر انت دی او هغه د دې قریب صفت مشبہ د لپاره څه دی فاعل دی او من النافذتی دا جار مجرور دی دا جار مجرور دا د قریب سره څه شو متعلق شو قریب صفت مشبہ سره او قریب صفت مشبہ سره د خپل فاعل انت او سره د خپل متعلق من النافذتی دې نه څه جوړ شو شبه جمله جوړه شو او دغه شبه جمله بیا د انت مبتدا لپاره سره راځي خبر راځي نو انت مبتدا او قریب من النافذتی خبر دې نه څه جوړ شو جمله اسمیه خبریه انت قریب من النافذتی تم کھڑکی کے قریب ہو تد کھڑکی سر نزدی انت عند النافذتی تم کھڑکی کے پاس ہو تد کھڑکی سر انت دا مبتدا دے او عند دا ظرف مضاف دے او النافذتی دا مضاف الی دے عند مضاف او النافذتی مضاف الی دین سے جوڑ شو دین مرکب اضافی جوڑ شو او دغ مرکب اضافی دا موجود اسم مفعول محذوف سره څه متعلق شو یا داسې وای چې دا د موجود اسم مفعول محذوف ته پر سره لو مفعول فيه واقع شو نو موجود اسم مفعول محذوف پدې کې د نپړ ضمیر دی د مبتدا انت مطابق انت او هغه د دې موجود اسم مفعول د پر سره د نائب فاعل دی نو موجود اسم مفعول محذوف سره د خپل نائب فاعل انت او سره د خپل متعلق یعنی مفعول فيه عند النافذتی دین سجور شو دین شبه جمله جوړه شو او دغه شبه جمله د انت مبتدا د پر اساس خبر شو انت مبتدا عند النافذتی موجود عند النافذتی خبر دین سجور شو دین جمله اسمیه خبریه جوړه شو انت موجود عند النافذتی تم کھڑکی کے پاس موجود ہو تد کھڑکی سره موجودی انت عند النافذتی تم کھڑکی کے پاس ہو تد کھڑکی سره محمود بین عابد و شاہد محمود عابد اور شاہد کے درمیان ہے محمود دا عابد اور شاہد پمینس کے دے پدی کے دا محمود دا سرے دا مبتدا دے محمود دا مبتدا دے اور بین عابد و شاہد پدی کے دا بین دا سرے دا ظرف مضاف دے اور عابد دا معطوف علی دے او وہ دا حرف عطف تے او شاہد دا معطوف تے عابد معطوف علی او شاہد معطوف دین سجو شو دا دا بین دا پارا سشو مضاف علی شو عابد معطوف علی او شاہد معطوف دا دوارا چی رائے وزی شو دا بین مضاف دا پارا سشو مضاف علی شو نو بین مضاف او عابد و شاہد مضاف علی دین سجو شو دین مرکب اضافی جوړ شو او دغه مرکب اضافی دا موجود اسم مفعول سره شو دا موجود اسم مفعول محذوف سره متعلق شو نو موجود اسم مفعول محذوف پدې کې د نپړ ضمیر دی هوا پدې کې د نپړ ضمیر دی هوا د محمود مطابق محمود دا اسم ظاهر دی او اسم ظاهر دا د غائب په حکم کې وینو دلته په موجودن کې بمګدن نکم یو پټ ضمیر ګرو هوا
دا غائب ضمیر به پکې دنه پټګړو هوا موجود اندام دا واحد واحد مذکر دی او هو سره دام دا واحد مذکر د پر راځي نو موجود اسم مفعول پدې کې دنه پټ ضمیر هوا هغه د موجود اسم مفعول د پر سره نائب فاعل دی نو موجود اسم مفعول سره د خپل نائب فاعل هوا او سره د خپل متعلق یعنی مفعول فيه بین عابد و شاهد دینه سجور شو دینه شبه جمله جوړه شو دغه شبه جمله د محمود المبتدا لپاره څه خبر شو نو محمود المبتدا موجود بین عابد و شاهد خبر دینه سجور شو جمله اسمیه خبریه محمود بین عابد محمود موجود بین عابد و شاهد محمود عابد اور شاهد کے درمیان موجود ہے محمود دا عابد اور شاهد پمینس کے موجود دے محمود بین عابد و شاهد محمود عابد اور شاهد کے درمیان ہے محمود دا عابد اور دا شاهد پمینس کے دے فاطمہ بین زینب و سعیدتا فاطمہ بین زینب و سعیدتا فاطمہ زینب اور سعیدہ کے درمیان ہے فاطمہ دا زینب اور دا سعیدی درمیان ذرا فاطمہ تو دا مبتدا دی اور بین دا ظرف مضاف دی اور زینب دا چونکہ دا وہ حرف یا طرف نمخ کے راغلی دی دا بسوی دا معطوفون علیہ دا معطوفون علیہ شو اور سعیدتا دا چونکہ دا وہ حرف یا طرف نباد راغلی دی نو دا معطوف شو زینب معطوف علیه او سعیدته معطوف دا د بینه د پاره سشو مضاف الیه شو زینب معطوف علیه او سعیدته معطوف دا دوانه چې راوځي شو نو دا د بینه مضاف ته پاره سشو مضاف الیه شو بینه مضاف او زینب و سعیدته مضاف الیه دینه سجو شو دینه مرکب اضافي جوړ شو او دا مرکب اضافي د موجودتن اسم مفعول محذوف ته پاره سرالو مفعول فيه واقع شو یا داسی وی چې موجودتن اسم مفعول محذوف سره داسې شو متعلق شو موجودتن اسم مفعول محذوف او پدې کې دنه پټ ضمیر دی هيا د فاطمه تو مطابق د فاطمه تو مبتدا مطابق نو هغه د دې موجودتن د پاره سره د پټ ضمیر هيا د موجودتن د پاره نائب فاعل دی نو موجودتن اسم مفعول سره د خپل نائب فاعل هيا او سره د خپل مفعول فيه یعنی متعلق بین زینب و سعید تا دین سجو شو دین شبه جمله جوړه شو دغه شبه جمله دا د فاطمه تو مبتدا د پاره سشو خبر شو نو فاطمه تو مبتدا بین موجوده بین زینب و سعید خبر دین سجو شو جمله اسمیه خبریه فاطمه تو موجوده بین زینب و سعید تا فاطمه زینب اور سعیدہ کے درمیان موجود ہے فاطمہ تو بین زینب و سعیدتا فاطمہ زینب اور سعیدہ کے درمیان ہے فاطمہ دا زینب اور سعیدی پمینس کے دا ناگور دلتے کی منگا پا دی محمود بین عابد و شاہد کی موجود اسم مفعول محذوف رخ کو او پا فاطمہ تو بین زینب و سعیدتا پا دی کی موجود اسم مفعول محذوف رخ کو دا زکا چی دلتے کی مبتدا سر آغلی دی مذکر را غلی دی نو کم چې موږ محذوف روکا گو اب مذکری او په دې دویمه جمله کې فاطمه تو مؤنث راغلی دی نو محذوف پم سره روکا گو مؤنث روکا گو نو په محمود بین عابد و شاهد کې موجود اسم مفعول محذوف روخ کو او په فاطمه تو بین زینب و سعیده ته کې په دې کې موجوده اسم مفعول محذوف روخ کو نو چې دې خبره تستاسو خیالي فاطمه تو بین زینب و سعیده ته فاطمہ زینب اور سعیدہ کے درمیان ہے فاطمہ د زینب اور د سعیدی پمینس کے دا این انت یا محمود دا بیاش امید دے چتا سو پننی درس پانی پیشی وی نند پارا بدون کافی وی باقی با انشاءاللہ بیاو اللہ تعالی دے من طول تا علم نافع را نصیب کی آمین وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين.